یو کور د درې کسان په کې مسلمانان دي خزه او خاوند او زوی یاسر عمار او سميه رضی الله عنها سميهي بيبي دا یاسر خاوند او زوی عمار درې وانه مسلمانان نو د دې کسان شوشو مسلمانان شو ما ته متوجي وسيګي چې مسلمانان شو دې کافرانو په ظلم او ظلم پیاو شه باندې بدري ونه وحل خاوند به قتل چې خزمي وهلې کیږي خزي به قتل چې بوډا خاوند را لوي او مور او پلار به قتل او زوی به ولول وهلو او زوی به قتل مور او پلار به ولول وهل دا ظلم شو اخر کې ابو جهل دا سميه رضي الله عنه را وني ولا او توي ویل چې نن به دي وچنو حته تکفری بمحمدن وتؤمني باللات والعزى اي سميه الا بدي پريدو چې محمد باندې کفر وکي او پلات بت او عزا بت باندې ایمان راوړي بوتان به اومني الا بدي معفو وهل تکول وهل تکول هغه ولز ایمان نه پرېد زمنګ د زمانه کمزور زنانه نوي چې معمول خادې لا راغلي نه ده د خزي دینداری ختم شو سپوري تصفي اړوني عمره کول حجون لتلل ځانته دیندار ویل هر سحر به صورت یاسین ویلی خو چې د زوي واده پیراغ دي زوي واده نو صورت یاسینم پاتې تصفيم پاتې عمرم تباشو اجونم تباشو منزونم تباشو نفلنم تباشو ویل خادره ویل د یو خا دای ته د ټینګی نه او د رسول الله علیه السلام طریقې دی ما تکړه ته د رسول الله علیه السلام د پاره د بدن قربانی ورس ورکې ته فیشن ته د ټینګی نه د قربانی وسنګ ورکه نوراوینی ولا پسالوړو خوانو پوری وټړل یو زنانه ذات کمزور یو بډای زه دوه او خان مخه داسه واړه ولادت وې داسه او ابو جهل خپل نه زرا واغستل نه ز او دا زمونږ مور د بډای زنانه بيبي سومایه رضی الله عنها دای په شرم گا باندې اواله او څلول أو اندام کټ شو شهید شو گیته لقب ورکرش اول شهیده فل اسلام په اسلام کې اوله شهید زنانه جوړ شو ده نن زنانه دې خبره عزتمن د شهادت اولنې جام هغه زنانه وشکړه ده شهادت اوله مرتبه زنانه ته ملوه دا قربانی وي زمنګ د دې مهندو زمنګ د دې فند دا ډیره وړه خبره ده اسانه خبره ده چې وزنان سکي مدرسې تجديده سره خبره وي ني ور کړې دي وي ني د بدن قربانی ور کړې دي بچي ور کړې دي رسول الله عليه السلام د معراج پس په لاړ اسمانونو ته الله رب العالمين جننت ورسو په دي اسمانونو کې ګرځیدل الحمدلله چې کله روانو په جنت کې په دې جنت کې په خوشبوۍ راهله خوشبوۍ رسول الله علیه السلام د جبرئیل علیه السلام نو ته پوس کئ چې و جبرئیل امینه د خوشبوې د سر روانه ده اغه ورته وای دا د یو زنانه خوشبویده د زنانه خوشبوې څنګه ده د فرعون په زمانه کې لو زنانه د فرعون د نونو وختبه ګمنځول ارتا و ماشه تا ماشه تمانا ګمنزون کې زنانه لمبه معلوم نه دی چې نوم به سو خو په دې باندې مشهور ده ماشه تا ګمنزون کې زنانه دا غریب خزده نو کار ده مزدور ده د بادشاه په کور کې مسلمان ده ويخت ګمنزې ګمنزې نجومن استپریو ته لوي ویل بسم الله بسم الله کلمه ویل او دا مونږ وی او ته حدیث کې حکم راغلی چې کله راغور زیدلی وشمکه وچوي وشم بعض خلکو شیطان کور دی وران نه وای بسم الله چې کار کې خوراک کې اوبس کې وای او بسم الله سورلې تخیږي وای بسم الله کورتن نن اوزي رازي وو يا بسم الله کپڑے اچ اوه يا بسم الله بيت الخلات نن اوزي اوه يا بسم الله مسجد نن اوزي بسم الله نور دعا قانم بي ورسري حاجبه وختو خو وختو خيزانانه وي ماشون به چر اوچتو ولي بسم الله چبه پيوته اچو به وسوي ولي بسم الله بيچ بيغا ورونی کې तळ نوبې وسويلي بسم الله چې به په یو یو پټه اړه ولسبويلي بسم الله زمونږ مهند دی زمونږ استاد شد ټول نياګانيمي ویلي به بسم الله چې سبزي به کټکول ویلي به بسم الله چې به اوراغل ویلي به بسم الله چې به اوبم راغستلی بسم الله به چې کټوي کې به سمسۍ وهل ویلي به بسم الله ترکاریا نه خوږیوي برکت او خلق ماړو مزيوي یاو کسبه مزدوری کوله لس به خوړل لس ټول مالوک نو لس مزدوری کوي یاو پلار باغ وختي مزدوری کول لس بچي به ساتل اوس لس مزدوری کوي لس بچي یاو بابا نشي ساتنه الکه پلار د چا دے وای د د د وای په د د اسپیټال په د تقسیم شوه دی بابا برکت ديشت نه برکت پکم زنه راش زمنګ من دوه په هر څه کې ویلي بسم الله اوس بسم الله ختمه موبایل په لاس کې دي ماشومي په یو تواصل بسم الله لاړ پاتې شو وړيږي بسم الله نوې مخامخ ته ټي وي لګي دي له ډرامم ګوري اوړو کې سکانم و هي او یي وخته اغه تارونه ده نکړی یەی اف ام لګولې غاني بچان او لري کټوي لړی سندره شروع کپړې ګڼډي سندري او لري سبزي کټکې سبزي ورکې پخې غاني بچان ټلویزیون وایره زکه خوند نشته دا اوس چې ته څومره غوړې په ترکارې کې اچې دمر غوړې دا ته چې یو وخاچې دمر غوړې چې په میاشک نه پړل سره په لوخه به پیغړک چې خخوګي ترکاریانې برکت پکې نشته برکت ته موته خو برکت ستا وې ډیر روپو ته وایو شریعت برکت دی ته وایي چې روپي بیا وایي حکار بد سلوک هم موږ برکت ستا وایو چې زړګونه شې به کارو کینه د پیسو نم الله برکت واغس د رزق نم واغس نو اغاز نه ان سرل بسم الله نو د فرعون بسم اللہ بسم اللہ نو وتوي چې بسم الله بسم الله پښتو کې معنی ده یا الله ترا سره مدد وکي ستاسو مدد د کار کې سره مدد وک نو د فرعون نو وتوي د الله نشي مدد غواړي الله زمونږه پلار یادې فرعون یادې ذک فرعونم ویلی و انا ربکم الاعلا ذ ربما و هذه الانهار تجري من تحتي اليس لي ملك مصر مصر زما ده نهرونه زما په حکم روان دي د اوبم وی زما د حکم دلان دي دا دعو فرعون کړي و نو د فرعون نونه وتوي چې بسم الله زمنګ پلا یاده هغه ورتوینه فاستاسو زما او ستاسو د پلار الله چې په اسمانونو کې اغه یادوم ستاپلار نه الله او نه بوي یو وخت نو او یو وخت به نه وي او موږ په پلار خبر کول نو چې تم خراب شوي تم لاړ واورې دلې فرعون تر رب نه و او د اسمانونو رب تر رب وي اځ انا تو نو توې چی خبرې کوي د فرعون خبره ولسم اناوه فرعون پدې د الله په نام باندې پدې کليمه د بنی اسرائیل د غېږه ما شومان له لکړو نو دا ځنا نه پریدي هغه غه ما شومان له لکړل چې لا بنن پیدا شیو نو دا ځنا نه کله پریدي نو فرعون خبر شدا ځنا نه راغوختله خو سوال او زاری او نصيحت ټوله وته وک چې سماش گمراه شوي د پلاړو د نکه دین دی پرې خېدې اسمانونو کې الله الله نشته فرعون وته ما وې قتل دې زور په سيختلهم حمان ته ورځ ویلو او قدلي يا حمانو على التين لګور بلک او یوبر جوړ کله علی اتطلع الاله موسی د موسی د اله پس ورخاره کیګم تشټکه کی نشته یو پنځه ته لسته او چت خطل به به خلکو ته ویل ما الله بروک توبر نشته تا تا ګور برخطل ته ګوله د اسمان او د زمکی منس کې فاصله ده نیمه تنه رسیدلې نیمه تا او ته الله مې وکته او نشته هغه په آسمان دی په ارشد په اصل طلع لس ته او چت شوه نه والله نشته نو فرعون ډیر سوال زاري او توکړه خو ایمان چې زړه ته نه نوځي نزور او نه سوال د ایمان زموږ استاد د زړه نه بیان شي ويسته دا مونږ چې نه خي او سبا خراب ننداندار او نه خو رحم خادم حاول تا شي صح. تر شو وګیلب شي ها سیف سیف زمنګ خدای غ ایمان چې په معمولی تکلیفونو کې اوړی راوړی نو فرعون د زنانه په بارک حکم وک وې دمر لوې پتیل راوړی امره به بقره تن من نحاس یو لوی د تانبی په تیلې راوړل لویه او د وسپنې چې یو غواپ کې زیدل دمر غټه پتیلو او پاغي کې تیل ورواړول تیل اولان دینې ورپسې ور بلک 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 اغه تیل وې شي د لوخټ کېدل د ځنان ته ویلې کم بختي یک قمقلی سزا ودی دا کلمه پر ده الله پر ده هغه ولمره بشمکان د دین اخو خو ما سره سن شي کولې بس مرګ ده نو فرعون او توي مرګ نشته کنه د مرګ نه مخکې په صوب مرګ مونږ تا وژنې ستاسو لور بچي دي سلور تبو ځوندې وي تب ولاره تب ګوري یوسوی بدرانیسو او استاد سترګ په وړاندې د ګرمه شېدل او تیل او تبه غرزو بلب غرزو بلب غرزو مسلو بل رمو پنځم نمبر بسته دسی دی نوو جنو او مور باندې خدا بس غټ تکلیف ده بچی ته به د لاس مور ټولش په خوب نکي کنه ته په خوب ماشوم ده په مور خو نه ده کړ نو یو بچه ول راونیو دی ګرم تیل ته غرزو دی فرعون ته دا زنا نه وی چې زما یو ضرورت پیداش فرعون ډیر خوشاله ش چې کېدې شي دا زنا نه خ پیمانه شي بی وای وای چې نن ته هر ضرورت و او هر ارمان دی وی منګبه پورا کو اوه اغه ورته وې زنا زما ضرورت زمو حاجت او ارمان داده چې کله ز او زمو بچی په دې تیلو کې مړ شو زمو غوخو په خط بشتیل دی ګرم ورده ور سر په هډو کې په پاتیش زمو او زمو د دې بچو هډو کې برا غوند کې او په یو کپڑا کې به وټړی او موږ ټول په یو ځای دفن کی ولی چې د قیامت پورس الله ته به هر څوک خپل کارنامه پیښ کئ مونږ به خپل کارنامې پیښ کو چاو توله مریال له مرپاټه غټلې زمونږ بدا کارنامې پیسې مې کټلې وسم تکړاو ما سم کیمیا کاڼه م بس روپي وره غرزولې بمې زمونږ بدا کارنامې د چا کارنامه وای قتلونه مرګونه ما ډیر مړی کړو د چا کارنامه وای غلاګانی نارشک مخپل یو قربانی پیش کئ د ځنا نه وای زموږ مقصد دا وی چې د قیامت پورس الله به وای چې ومره تاسو قربانی ور کړی ده نو زب هم یا الله یو دعا درې سالور بچو او یو میزان من پین زبدنونه سر फडو کیستا مخه ته حاضرې استا د پاره قربان شي نو هغه فرعون هکمو کې یو بچي ولورو غرزو دا وت ولاله دويمه ورغرزو درېمه ورغول سلورم د دیږي بچي لا نمبر راغی د دیږي بچي لا خبرم نشیکم ما شوم د پيو لا ایجب هم نه ماته کړي خبرم نشیکم نو دا مور په دشي بچي ډیره خفکیږي بچي تا ګوري او ګرم کړي تا ګوري چې زموږ د دې ماشوم په چیسه ګناه ززغه ګونانګاره شوم غټه ګونانګاره مې چې کلمه مې ویل نو دخل خبرې مې نه دی کړې خپلول شو زکه چې نه پرځو کې ددا بچي د ماشوم د دې په اور نه پرځو کې ده یې وې مورم نه پرځو کې د بچیت باندې با د با غاغ باندې دردې مور ته جاړي الله رب العالمین قادر ذات دغه ماشوم الله عز وجل اچانک ناڅاپه گویا په خبر راغه او مور ته اواز وکړي امه اقتهمي فان عذاب الدنيا اهون من عذاب الاخره و امور ور ودانګ د ګرم کړی ته د دنیا عذابونه او تکلیفونه د اخرت نه ډیر ساندی ماشوم په خبرو شروع کرد. نو هغه بچی مو شوزید دام مو شوزیدل رسول الله علیه السلام په جنت کې روانو خوشبوې را لوي دا خوشبوې د سینه وې دا هغه زنانه بدن هغه هډو کې نن دومره خوشبوې کې چې جنت کې خورې طول جنت ته دا خوشبو یریسي ولي اغمر د دین د پار قرباني ورکړه د سو بچو د سلو ورو بچو زمانن مهندي بچي لاري ماشاءالله تکړه دي په بچو الله ډير بچي ورکړي دي خو زماده دي امهت مهندي د قیامت پورس دا بشندز نه انو بشند ولی بشند دی د مند وبچستا په اتځمنو په پینځه زمنو په دریو دو زمنو کې یوم علم نده یوم حافظ قران نده ته به د بچو د شهادت قرباني څور کې ته یو بچي مدرسې ته نشلېګلې ته یو بچي د مزدوري او د کار کسب نه نشي ته ری دي چې خير د ايو دي نه غټي کنه یو بچي په مدرسه کې داخل کوو معنا دا شو چې دا یو بچي به غټه وټه نکي مون خدوله کې مړکی ګوبې به سخرو سخ مون دیر, دیر نه هر دیر نه هني یو بچي په مدرسه تن له ګو سبا خورو مړ به شو د ولګین رسول الله علیه السلام فرمای انما ترزقون وتنصرون بزعافائکم پکور کی چې د کم بچي غریب او ضعیف الله به هغه په وجه رزق درکې رزق مازور بچي چې پکور کی وي الله دا هغه په وجه د کور کې مددونه را لېږي او رزق ورکی خلک پکور کې مولا بچي او علم بچي او قاری بچي د ډېر کمزوري ولی یور اور موته یو خواشته تیار خوري بل موته یو خواشته تیار خوري مور پلارم دوم رخیال ساتي سوکول کپړې نو وینزي ولې ودا تیار خوري پیسي نه گیټي ما یو شاګردو مدرسې کې اومېلې د کپړې ډې رزيات کمزورې وخیرانې نه رومال مې دې رزيات خیرنو ناول مې د سپیرت ته پوسو کومې لمر دي ژوندې د ملک مور مړې خو بیا نه چړم ما لمور دی ژوندۍ دا ویاښتا خويندې وي وی خويندې مش ورونو دی وډونه کړې دی یا یو ورور مې وادم کړورندار وشتا به می طلبه او تو ویل ته بده کور کې لو پران بچي ویلو پران غیر خرې نه نو ټول خويندې په یوخ په غړي یو دل جامي سر کوي خدا بچي چې مدرسې ل راځي دل سو کپړې نه یې سر کوي ولې ملګرنه په سترې کپړو باندې سکي ساده وخت دې تیری د لسو کپړې نه وینځي لوفر لې وینځي خو دلې نه وینځي د پرایټ سکولونو کې ماشومان نه دته شهر پتلون پرې د پتلون به پتلون خو نه پرېدنه پرې دي تده بغیر د بوتان سکول ته ولې ګټه سره سکي واپس درپسر علیږي کینې رالې مدرسه كا خیرنو, كا وکنو, ووکنو, کلا کلا وی. وی دا ربلا پکې چليږي کخيرنو ک کپڑے ویو کنه وي کپېزار یو کنه او کې سي پاراوو کنه استاد تکل ناکلوي و جماعت کې به سي پارا نه چدلې ورکی تاخه کلو استاد ته نه دی ویلې د سکول استاد ته ته د سکول کې به کتابونه نه چي زمادي بچي لور کې پتلونو لور کې هغه په خپل پیسو والی نو نن به من د سقرباني ورکه د بچو خو مې نه تاریخ نه پیژني خپل سیرت نه پیژني